السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریکس زه یم ستاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی او اف باندې موږ کار کړی و جي. هماغه اف فنکشن چې کوم موږ د سټوډنټ ریزلټس حاصل کړی و جي په هغې کې به موږ نن یو بل میجیک کوو جي. میجیک دا دی جي چې د هغه ټولو سټوډنټانو موږ په یو کلیک سره د هغو ټولو ته ډي ام سي تیارو جي. څنګه چې موږ سره پریکټیکل لایف مطلب دا هیپن کېږي، یعنې کوم چې سکول یا اکیډمۍ نه هغوی د هغه ریزلټ سازي جي. دا ریزلټ یو ډي ام سي کې د هغوی انټري نه کوي جي. دا موږ سره یو کمانډ دی، دا کمانډ په هیلپ سره کېږي جي. ټولو سټوډنټانو ته څه کېږي، په ون کلیک سره هغه ټول ریزلټ تیارېږي جي. one of the most important video جي. don't miss this video, don't scroll this, watch it carefully and تاسو به جي ډېر څه به زده کړئ جي. ها زه راغلم مایکروسافټ ایکسل ما کولاو کړي جي او دا ما سره تقریبا ګوره ما ډیټا څه کمه کړه، تقریبا ما سره 48 سټوډنټان دي. صحیح ده، دا د 48 سټوډنټانو ډیټا دی جي. که تاسو ډېري که 2000 او که 3000 کار څومره هغه څه مسله نه ده جي. صحیح ده. اوس ګوره دا ډیټا ما اخیستې موږ په دې خبره کړې وه جي. زه راغلم چې تاسو فایل ته راشئ جي، پوینټ ټو بي نوټډ. ها فایل ته به راشئ جي او کلیک به وکړئ په سیو ایز باندې. صحیح ده، براوز باندې ما کلیک وکړو جي. صحیح ده، دلته به صرف فارمیټ به چینج کوئ. څه دا فارمیټ ډاټ ایکس ایل ایکس نه به دا فارمیټ چینج کوئ جي. په دې به داسې تاسو کلیک وکړئ، هلته به راشئ جي سی ایس وي کاما ډیلیمیټډ فارمیټ، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ جي. چې تاسو کلیک وکړئ دا چې کوم شیټ دی دا به تاسو په مایکروسافټ ورډ کې کولاویږي. اوس ګوره مایکروسافټ ورډ د لارې موږ یو ډي ام سي تیارو جي. صحیح ده، دې ته ګوره ما نیم ورکړو، یعنې ایس ټي ډي ریزلټ شیټ او یعنې ډي ام سي نوم مې ورکړو. صحیح دی جي، ډي ام سي او په ډیسکټاپ مې سیو کړو. په څه باندې مې سیو کړو؟ په ډیسکټاپ مې سیو کړو او دې نه بعد راغلم چې په اوکې مې کلیک کړو. دا اوس ما سره سیو شي جي، دا مې یس کړو، دا مې یس کړو. صحیح دی جي، دا به تاسو یس کړئ جي. هغې نه بعد راغلم چې مایکروسافټ ورډ ما کولاو کړو او ما څه دغه حساب وګوره دا یو ډي ام سي ډیزاین ما اساس کړی دی. نو سو یو کین ایزیلی میک دیس ډیزاین. تاسو دا ډیزاین تیارولی شئ. که چاته څه مسلې چې تاسو کمنټ وکړئ موږ دا ډیزاین باندې مطلب په دې به یو ویډیو ساده کړو، تاسو به دا ډیزاین هم پریفای کړو. صحیح دی جي. اوس ګوره ها تاسو به راشئ چې ډایرکټ میلینګ ټیب ته به راشئ او په دې کې به په سلیکټ په ریسیپینټ باندې کلیک وکړئ او را به شي یوز ان ایگزسټنګ لیست باندې به کلیک وکړئ. مطلب دا چې موږ سره الریډي یو موجوده لیست شته دی او هغه چې ما سیو کړی په ډیسکټاپ ما سیو کړی. نو زه به راشم جي ډیسکټاپ او ایس ټي ډي ریزلټ شیټ دا وګوره ما اوس ډي ام سي لیکلی و. زه به دا فارمیټ چینج کړم جي، دا به کومه آل فایل ته، څه به کومه آل فایل ته او دلته به راشم جي ایس ټي ډي ریزلټ شیټ. نو زه به راشم ګوره دا په دې باندې به کلیک کړم جي. وګورئ په دې باندې ما کلیک کړو ایس ټي ډي او دا ریزلټ شیټ ډي ام سي په دې باندې مې کلیک وکړو. دا مې دې ځای نه اوپن کړو جي. دا وګوره دې ځای نه ما اوپن کړو. چې څنګه زه دا اوپن کوم ګوره دا کمانډونه موږ سره ټول ان اکټیو یا ټول کمانډونه موږ سره شي دا موږ سره اکټیو شو. اوس ګوره ها دې ځای کې پوینټ ټو بي نوټډ جي. تاسو به راشئ چې موږ سره پیل نیم دی. نو زه دلته کلیک کوم، ګوره دلته رالم په انزرټ مارج مې کلیک کوم، ما سره سټوډنټ نیم. نو زه به ګوره دې ځای کې کلیک وکړم او انډرلاین کمانډ به آن کړم. څه به آن کړم؟ انډرلاین، یعنې کنټرول یو سره مې انډرلاین کمانډ آن کړو او دلته رالم چې په سټوډنټ نیم مې کلیک وکړم. ما سره سټوډنټ نیم دې ځای کې راځي. صحیح ده که نه؟ او دلته رالم ګوره په دې ځای کې مې کلیک وکړو او دلته رالم ګوره دا مې انډرلاین کمانډ مې آن کړو او میلینګ ټیب ته بېرته رالم او دلته رالم چې فادر نیم به ما سره دې ځای کې راځي. دا به مې انډرلاین، ما سره انډرلاین نه دی. یعنې ډي ام سي کې چې کوم نیم فادر نیم راځي بس شي هغه موږ سره انډرلاین راځي. اوس ګوره ها میتھس، نو زه به راشم دلته به کلیک وکړم، میتھس نمبر به په دې کې والم، چې کوم دی بایولوجي په دې کې به کلیک وکړم، بایولوجي نمبر به په دې کې والم، فزیکس نمبر به زه څه وکړم ګوره فزیکس نمبر به زه په دې کې والم جي. او چې کوم ما سره کیمسټري ده کیمسټري ته به راشم چې کیمسټري نمبر به زه دې کې والم. اردو چې کوم دی اردو نمبر به زه دې کې والم جي هیولوګ جي. او اسلامیت ته به راشم اسلامیت نمبر به زه څه کې والم، دې کې به زه والم. هغې نه بعد ګوره انګلیش ته رالم، انګلیش نمبر به زه څه کې والم، دې رو کې سیل کې والم. او چې کوم سره اپټین مارکس راځي، اپټین مارکس موږ الریډي رجسټر یا موږ سره دې کې راځي. او زه مې یاره ټوټل مارکس څه وکړه، ټوټل مارکس موږ له دلته راوله او پرسنټیج موږ له دلته راوله. صحیح دی جي. پوزیشن موږ له دې ځای کې راوله. صحیح دی جي، پوزیشن موږ له دې ځای کې راوله او ګریډ څه وکړه، ګریډ موږ له دې ځای کې راوله جي. ګوره دا یو ډیزاین مطلب ما داسې سلیکټ کړو. صحیح دی جي. اوس ګوره ها زه راځم ایشو ډیټ چې په کوم ډیټ ایشو کې. نو ګوره زه یم که کرنټ ډیټ باندې زه دا ایشو کوم نو موږ سره په مایکروسافټ ورډ کې موږ سره یو کمانډ دی د ډیټ دپاره. زما یاره ډیټ ما څه شی وکړه، تاسو چې شفټ آلټ ډي چې تاسو د کیبورډ ووینئ تاسو به کرنټ ډیټ راشي او شفټ آلټ ټي چې تاسو د کیبورډ ووینئ تاسو به کرنټ ټایم راشي. دا ټایم او دا ډیټ او دا ګارډین ساين او چې کوم دی پرنسپل ساين دا چې کله پرنټ شي مطلب دا به څه شي، دا بیا موږ سره راځي. اوس هیولوک ها د دې نه بیا تاسو یو پریویو چې کولی شي، پریویو به داسې شکل کې راځي. اوس ګوره دا نیم زه مې یاره بس ټیک ده، زه مې یاره داسې چل وکړه، دا وګوره دا دواړه نوم دا ما داسې سلیکټ کړو او کنټرول سره مې دا هم سلیکشن وکړو د دې سلیکشن مې وکړو داسې. صحیح ده، زه مې یاره دا مې کنټرول بي سره بولډ هم کړل او که دې له تاسو کلیبري چینج کوئ زه له ستاسو مخې ته کلیبري هسې چینج کوم.
مطلب چې تاسو سمپل پته لګي یعنی کلیبري ماده راوځي صحیح دی چې کلر ملر چینج کوو یو کین ایزیلی چینج د کلر صحیح ده کنه اوس ګوره هم ته مطلب دا فارمیټ خوښ شو زه به راشم ګوره چې ما میلینګ ټیب ته او ګوره ته کلیک وکړم ما تقریبا دا 37 سټوډنټان دي تاسو به راشئ چې څه میلینګ ټیب ته به راشئ او په فینش مرج باندې به کلیک وکړئ او ګوره انډیویجوال پرنټ په دې باندې به کلیک وکړئ تا ته یاره ټول سټوډنټان یې مایکروسافټ ایکسل کې چې څومره سټوډنټان دي ټول سټوډنټانو رزلټ راوباسي که نه ته وایې چې یاره زه یو څوله مطلب چې کرنټ مې کوم سری کړي دا راوباسم یا که ته وایې چې یاره فرام 10 to 20 رزلټ ما له راوباسه نو زه مې یاره زه تاسو چلو کا 10 to فرام که تاسو مطلب دی کې بیا ګوتې مې په آل کلیک وکړي آل مطلب ټول به ته راوباسي زه مې یاره فرام 10 to 30 ماته څه کا 30 ماته دا دې کې چې کوم منځ کې ډي ام سی نه دا ماته څه کا پرنټ کا نو چې زه ګوره په اوکې سم کلیک وکړم اوس ګوره ها ماته به څه وکړي ګوره دا نیم دا فادر نیم راغلی او د ارکس ګوره د دومره مارکس یې اخیستي دا پوزیشن راغلی دا پکې ډېټ ګوره دا اوس ګوره دې کې کاونټینګ کوي ها دا تاسو ته ښایي ها دا دې کې دومره ورډز او ګوره 37 ډي ام سی نه څه شولې هغه پرنټ شولې اوس ګوره په یو کلیک سره ما 37 سټوډنټانو ته څوک هغه ډي ام سی نه په زه به صرف کنټرول پی د کیبورډ ووایم کنټرول پی او ګوره دا یو بس کوم دا پرنټ کوم دا پرنټ کوم ارکس ته خپل مارکس خپل هغه ته پوزیشن او خپل هغه ارس هغه ته رالی اندې کې ګوره تاسو فرام هیر یو کین چکه دا حسن بلال سنا بلال رالیله التراشه ګوره دا کس عبید سنا عبید د یو سو عبید سنا بل عبید مطلب سنا رالیله صحیح ده عباس سنا فیصل رالیله او دا چې ګوره د A ګریډ دی د 4 نمبر پوزیشن دی نو ټول سټوډنټانو ته په یو سکند کې څه شو هغه رزلټ تیار شو دا ډېر اهم ویډیو دی دا تاسو بار بار وګورئ لاړ شئ په دې باندې پریکټس وکړئ if anyone has any question regarding this video so you can WhatsApp us and thank you so much wassalam